والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، كتاب التوحيد للشرح بسلسلة كي دا مبارك درسونا دا الله سبحانه وتعالى بتوفيق سر روانو وخرني مسألة من شروع كليوا دا شفاعة مسألة مؤلف رحمه الله باب رولة باب الشفاعة دا شفاعة مسألة بياني تفصيلا وجد دي باب دي ذكر كول وغدادة چه اكثر مشركان دخبلوا معبوداننا دغه سفارشونه غواړي مخکې د معبودانو د باطلو معبودانو کمزورتیا ذکر شوه، نو چې کمزوري دي نو بیاته شفاعت څنګه غواړي. تیر شوي درس کې ښه تفصیل شو او په دې باب کې اولنی آیت الله سبحانه وتعالى وي وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع. ديت برانا كي پورا تفصيل شيو چه شفاعت ستوي او ده شفاعت ده پارا كم شروط بكارتي او بلده چه كاللا چه ته شفاعت ورکرده نو مطلب خداني چه تزاو ده قبر بخواك وته چغي وها چه مال شفاعت. دلته بل اهم مسئله او نقطه هغه ده چې مشرکان دا اعتراض کوي په انسان باندې کوم چې دا سفارشونه غواړي د غیر الله نه، وایي الله ولې سفارش ورکړی دی نو موږ خو د هغه شی غواړو چې الله ولې ورکړی، ځکه د پیغمبر نه غواړو. د دې خو جواب شی خو یو اهمه نقطه پکې دا ده چې شفاعت خو الله شهیدانو لم ورکړی دی، هغوی به هم سفارش کوي، دا نور پیغمبران به هم سفارش کوي، ملائک به هم کوي، او هغه ماشومانان چې په ماشومتوب کې مړه شي دوی به هم د مور پلار لپاره سفارش کوي، نیکان او علما دوی به د یو بل لپاره د دې مسلمانانو لپاره سفارش کوي. نو بیا خو دوی ته هم چغې وهه، دوی د قبرونو سره هم ودرېږ غواړه چې یو ماشوم مړ دی قبر کې پروت دی ته ورته چغې وهه. ولې یو سړی چې دا خو نشي کېدی، موږ وایي څنګه نشي کېدی؟ تاسو چې پیغمبر ته چغې وهئ او دلیل هم دا دی چې الله ولې شفاعت ورکړی، نو بیا الله خو شفاعت دی ماشوم لم ورکړی، نو بیا د ماشوم په قبر کې قبر خوا کې ودرېږ او هلته هم چغې وها چې زما سفارش وکړه، رد دی په هغوی باندې. آخرنۍ مسله موږ دا بیانوله چې شفاعت په دوه قسمه دی. یو هغه شفاعت چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پورې خاص دی، او دویم هغه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم او دا غن علاوه نور مؤمنان بکیم شریک دی. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم پورې چې کوم خاص دی، د هغې موږ پیغمبر پورې چې کوم خاص دی هغه هم په یو څو قسمه دی. اولنی قسم ما ذکر کړی او په باندې درس ختم و. کوم قسم موږ ذکر کړ؟ المقام المحمود، چې کله به د انسانان ولاړي ټول په عرض محشر باندې او دوی به بیا د یو بل سره دا مشوره وکړي چې راځئ دې چې څوک ګورو په دې پیغمبرانو کې چې الله ته سفارش وکړي چې حساب کتاب شروع کړي. نو بیا په آخره کې خبره چا ته راورسي؟ رسول صلی الله علیه وسلم ته. بیا به په آخره کې خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته راورسي، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به یو اوږده سجده ولګی، د هغې نه بعد بوله الله اجازت ورکړي چې سر اوچت که څه غواړي موږ یې درکوو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به الله ته وایي چې الله حساب کتاب شروع کړه، د هغې نه بعد به حساب کتاب شروع شي. دا ولنی شفاعت دی چې خاص ته په چا پورې؟ په رسول صلی الله علیه وسلم پورې. خدا سفارش ګوره په دې کې نه دی چې یالله وی بخه یا په جنت کې ولې درجه اوچتې که نه، دا سفارش صرف د څه لپاره دی؟ چې الله سبحانه وتعالی حساب کتاب شروع کړي فقط. د هغې نه بعد دویم قسم سفارش چې کوم په رسول صلی الله علیه وسلم پورې خاص دی،
هغه دا دی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم شفاعت د هغه چا دپاره چې جنت دروازې ته رسېدلی خو چې دا سفارش ولا وکړي چې د جنت د دروازه ورته کولاو شي، دا به پیغمبر صلی الله علیه وسلم پورې خاص دی. او حدیث کې دا راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی جنت جنتیان به د جنت د دروازې سره ولاړی، جنتیان به جنت د دروازې سره ولاړی چې سو پوری د جنت خزانچی زما آواز نه اورېدلی او زما نه تپوس نه کړی، نو د هغه وخته پورې هغه د جنت دروازه نه کولاوی جنتیانو ته. نو دویم سفارش شو او شفاعت چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پورې څه دی خاص دی، او هغه شفاعت ته چا دپاره چین الله راځي. شفاعت ته چا دپاره؟ نه، تاسو کوم ځای ته لاړی؟ جنتیانو دپاره چې جنت دروازه ورته کولاوکړي. اوس هم خبره وکړه، ډېر لرې نه وي تللي. دویم قسم شفاعت چې پیغمبر پورې خاص دی هغه دا دی، په صحیح مسلم کې دا حدیث دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم وی زه به د جنت دروازې ته راشم، فاستفتحو، زه به اجازت وغواړم چې دا ور کولاو کوي. فیقول الخازن، نو خزانچی د جنت به دا وی من انت، ته څوک؟ نو وی زه به ورته وایم چې محمد صلی الله علیه وسلم. نو هغه به ورته وایي چې بک امرتو لا افتح لاحد قبلک، ما ته مدقه امر شوی چې د ده نه مخکې به چاته دروازه نه کولاوې. نو د دویم شفاعت شو خاص په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پورې. دریم شفاعت خاص په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پورې، هغه د پیغمبر شفاعت کول د خپل تره ابو طالب دپاره، دا خاص شفاعت دی. ابو سعید الخدری رضی الله عنه روایت دی، ابو صحیح بخاری صحیح مسلم کشتی، رسول صلی الله علیه وسلم یو ورځ د خپل تره تذکره وکړه د ابو طالب چې هغه په کفر باندې مړ دی. نو دی وی چې لعله تنفعه شفاعتي یوم القیامه، کیدی شي چې زما د شفاعت هغه له فایده ورکړي د قیامت په ورځ. او هغه دا چې ده ته به د اور سکروټې د خپو لاندې کیښودی شي یا د جهنم پیزار به ورته واچولی شي چې هغه د اور نه جوړ شوي، یغلی منه دماغو چې د هغې د لاسه به د دماغ خوټ کیږي. نو دا شفاعت خاص دی، خاص په دې دی چې د مشرک دپاره خو شفاعت کی نه کیږي، دا مسله مخکې ذکر کړی. موږ دا خبره ذکر کړې چې شفاعت په دوه قسمه دی، یو الله نفي کړی، لکه الله په قرآن کې ډېر ځایونه کې ویلي قیامت په ورځ به سفارش کوونکي نه وي، په بل ځای کې ثابته کړې ده. نو دا ټکراو خوري، موږ نه ټکراو نه خوري. دا کوم ځای کې چې الله ویلي چې سفارشیان به د دوی لپاره نه وي، سفارش کوونکي به نه وي، مراد دي کافران او مشرکان او جهنمیان دي. بې ثابته ده د مؤمنانو لپاره ده چې دوی لپاره به سفارش کیږي، د هغې لپاره بیا خپل شروط دي چې هغه موږ ذکر کړي. خو دې ته مستثنا دی، څوک؟ ابو طالب. ابو طالب خو په کفر باندې مړله، په شرک باندې مړله، خو بیا هم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سفارش کول د ده مبارک کې دا خاص سفارش دی چې الله سبحانه وتعالی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ورکړی. سلورم قسم سفارش چې هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم پورې خاص دی، او هغه ده چې په دې خپلو امتیانو کې د بعضو امتیانو لپاره داسې سفارش کول چې جنت ته بغیر د حسابه او بغیر د عذابه ننوسي. هغه کې یو حدیث دی، اوږد حدیث دی، دا په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله ما پسې خلک راشي چې ته سفارش وکړه الله ته چې حساب کتاب شروع کړي، نو زه به په اوږده سجده باندې پرېوځم، ځکه چې ما دا مخ خبره مخکې ذکر کړه چې الله د اجازت نه بغیر سفارش نه کیږي. نو بیا به ورته الله وی یا محمد ارفع راسک، سل وجدک، سل تعطى واشفع تشفع، څه غواړي در به یې کړو، د چا سفارش کوي وبه یې منو. وي فارفع راسي، زه به خپل سل وجد کړم، فاقول امتي يا ربي، امتي يا ربي، امتي يا ربي. دومره مهین د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په باندې
چې څنګه سر اوچت کړي نو دا به ووي یا لازم امت یا لازم امت یا لازم امت د خپل امت غم به اوسره ولنی د هغه امتیانو غم چې په هغو کې بعض داسې دي چې د دغه پیغمبر نوم ورته هم نه دی معلوم او د هغه پیغمبر محبت ته وګوره دې امتیانو سره په دې امتیانو کې هغه هم دي چې شکل تور طریقه لباس ناسته پاسته ټوله د انګریزانو په طریقه ده او د غیرو په لار روان دی پیغمبر پې بیا هم دومره مهم دی بعضې هغه دي چې د پیغمبر په دې طریقه په دې ګیرې پورې خاندي او مزاق کوي دا خو د ده محبت دی خو محبت ته وګوره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې امت سره بعضې هغه دي چې طریقې او مذهبونه او لارې جدا کړي دي نه د قرآن پروا شتي نه د حدیث پروا شتي خو پروا د خپل مذهب شتي زما چې مذهب جدا دی او زمونږ امام جدا دی او زمونږ مولا او کتاب جدا دی حدیث خوشتی سیده خدا جی منسوخ شده او حدیث تی سیده خو بده من مگ نپویو حدیث تی منو چشتی خوالت امام سبخون سوکو کنه حدیث تی منو و ده حدیث ده امام شافعی ده ده زمون ده پارانه ده حدیث تی منوی خدا خو با پیغمبر علا ده کار کو کنه چی بودا شو عام حدیث خونه ده حدیث تی منوی خود دوم رده چه ته ثابته که چه ده مرگ پوری کلی حدیث تی منوی خوی ده کاری پا وقت که با دی کلی وزا که چه بزنگنانوی دلو ده طولی بانی ده دی ده پاره چه با دی حدیث منی عمل ونشی ده خود ده محبت ته ده پیغمبر سره او گوره محبت ته ده پیغمبر ده دی امتی سره چه سر اوچت که وی زما امت و زما امت غم و سره ده خپل امت تی اللہ بورده ده وی گوره ده مهربان رب دیو دی طول مخلوقاتو که مبدق انسان بنا غزیات مهین دی وفیقالو ما تبویلش یا محمد ادخل من امتک من لا حساب علیهم من الباب الایمن من ابواب الجنہ وی ما تبا اللہ وی چی ننباسا دی خپل امتنا آغا انسانان چی بغوی بنی حساب کتاب نشتی دی جنت پا آغا دروازی چی آغا پا خیل آستا نو بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا بازو خلکو دا پارا سفارش کے دا خاص تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پورے پا دی منگا یو بل حدیثم دلیل کولشو یاد دے چاہتا چی سلور کارون نکی دم مطالبہ نکی او نا داغ لگی پا اللہ میں توکل کی وعلى ربهم يتوكلون او در سلورما بدپالی نکی خدی حدیث که خودی چی دو بیازر کسان بزی جنت های تفصیل ما مخی کرده خوب آخره که یو کس را پاسه دره سو کو او کاشر رضی اللہ او اغیو یا رسول اللہ اللہ تا سوالو که جزب کمش رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا بکیمی ندر حدیثو من دلیل کولشو بدی باندی چی سلورم قسم شفاعت چی پیغمبر پوری خواسته آغا دا آغا امتیانو دا پارا چا ہوئی با جنت تننوزی بغیر دا حسابنا و بغیر دا عذابنا واللہ دی بکی منگا شمار کی تشی دعا گانی دی نمس عمل خو کاللہ رانا پردی و چی تکلی نو خو صرف دا غدا چی انسان آغا خپل محنت و کوشش کی او هر به نمانی چه بس زایر زنی شم تلی کوشیش بکن رو زمان عمل خود داگه دیگه نه همون تا بخپلا معلوم دی نو داگه اولنی قسم شفاعت شو چی خواست بچا پوری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پوری یو پیری بیا ویو اولنی مختصر چه اللہ حساب شروع کی دویم چه جنت دروازه کولوشی دریم ابو طالب دو پارا سلورم آگه کسان دو پارا چه بغیر دی حساب و بغیر دی عذاب و بجنت تنلوشی دا سلور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پوری خاص تھی اس دینا بعد عام شفاعتنا آغا دا عام چی ویلے شنو مطلب دا چی دا با پیغمبر ہم کی او نور مؤمنان با ہم دا کی اولنی قسم پا دی کی دا دی
چې باز کسان به جهنم ته ننوتی تلی به دنه به تلی فیصله شوی او تلی د دوی د پاره سفارش کول چې دوی د جهنم نه روزی و جنت تلاش دا شفاعت پیغمبران بهم کوي ملائک بهم کوي شهیدان بهم کوي علما بهم کوي نیکان خلق بهم کوي په دې باندې ډیر زیات دلایل دي ډیر زیات دلایل خو یو به ذکر کوغه به کافي انشاءالله په صحیح مسلم کې دا حدیث دی د ابو سعید الخدری رضی الله عنه چې د قیامت په ورځ به دا مؤمنان پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي دا مؤمنان به چې کوم جنتیان دي او چت مؤمنان دي دوی به د الله سره باس کوي د هغه رونو په باره کې چې هغوی به جهنم ته ځي الله ته به وایي او مینته وزاري به ورته کوي ووایي به ورته چې ربنا كانوا يصومون معنا ويا الله دوی خو مونږ سره به روجې نیوي یو ځای دوی خو مونږ سره مونځونه کول مونږ سره یو ځای حجونه کړي رب العالمین خو مهربانه باچا دی الله به دوی زه لاړ شي نو چې کوم پکې تاسو پېژنئ یو هغه راوباسي دومره مهربانه رب دی زه لاړ شي کوم تاسو پېژنئ یو هغه دې راوباسي نو دوی به راشي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی فیخرجون خلقا کثیرا یو لوی مخلوق به د جهنم نه راوباسي چې کوم سړی الله ولی اجازت ورکړی دی سفارش هغه چې کوم پېژني راوباس او الله پرې راضي دی دوی به ټول راوباسي به د حدیث ته پوره کومه د فایدې دپاره وي بیا به الله وایي چې شفعت الملائکه ملائکو سفارشونه وکړو وشفع النبیون او پیغمبرانو سفارشونه وکړو وشفع المؤمنون او مؤمنانو چې دنو سفارشونه وکړو ولم يبق الا ارحم الراحمين ارحم الراحمين زاد وباتش الله به وایي د جهنم نه بیا یو موټی خلک داسې راوباسي دومره ډېر خلک به راوباسي چې په هغو کې به بعض داسې راوځي چې صرف ورسره ایمان او عمل یې درسره کړی نه دیسی خلق با کم رو بسی خود داری چه عقیده ده سوا عقیده ده توحید و خیر با کی نو بدا خلقو کی عبادتونو کی کمزوری گناونو کی دیر خرب العالمین چی بیا اگر مهربان ربی چی رو باسی نو آخو بیا ناشنا رحمی چی اللہی کی بدا مؤمنانو باندی مداولا نیق قسم شو خلق جهنم ته تللی دي چې روزي د سنه د جهنم نه دا ولنه قسم شو دویم قسم سفارش هغه ده دی چې خلق بعض خلق چې کوم جهنميان ته روان دي هغوی حقدار شوي دي د جهنم ته د تلو خو الله ته سفارش کول چې یا الله جهنم ته مه غزاره په دې په دې ولنه کې فرق شته هغه ننوتي دي او دوی لا نه دي ننوتي دوی روان دي فیصله شوې ده د دوی په باره کې سفارش کول چې الله مې د نه کو جهنم ته او صحیح مسلم کې دا حدیث دی په صحیح مسلم کې دا حدیث دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ما من مسلمین یموت کله چې مسلمان مړ شي فیقوم علی جنازته 40 رجلا او د په جنازه کې سلویخ کسان ولاړي خو شرط دی دا سلویخ کسان څنګه دي لا یشرکون بالله شیئا د الله سره څه شی نه یې شریک کړی سلویخ موحدین سلویخ موحدین چې په دې جنازه کې ولاړي الا شفعهم الله فيه الله د دوی د سفارش قبلی د جهنم ته تلو حقدار دی خو هلته چې کله دي موحدینو سفارش وکړي دا جنازه هم ګوره سفارش دی ګوره جنازه څه شی دی سفارش دی نو مړی مخې ته پروت دی شاته مؤمنه ولاړو یا الله دغه د اسلام مخې ته پروت دی او زمونږ مخې ته پروت دی یا الله ځکه حدیث کې بعض حدیثونو کې کوم هغه دعاګانې راځي معنی څه ده ویا الله
پلانې ستا خواته درغی چې هغه دغه د مخې ته پروت دی، نو ته یې وبخه، ته به رحم وکړه. دا سفارش دی، ځکه حدیث کې دا راځي چې د مړي دپاره دعاګانې غواړي پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه اخلصو، د زړه د کومې نه غواړي. او زموږ په ملکونو کې چې کومې جنازې کېږي په درې سیکنډه کې او په 15 سیکنډه کې، دوی سفارش وکړو او ټوغه راشي، هسې ګپ دي. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، سلام سلام منډي. ها بیا دا سوال له میخه لاله کړې ده که نه؟ دیګونه هم څوره وړي وو، کټونو وینا هم چاته کړې وه، او څنګه عروجو لږ څوک راځي؟ لکه یو مؤمن ته خاورو ته وسپارو، د هغه باره کې لږ سوچ وکړي چې چېرته به تللی، د جنت او د جهنم فیصله به شي وي، چې ګوره جنت کې وي که نه جهنم کې وي. لږ الله ته وجاړه، شفاعت او سفارش وکوي، الله د پلانې وبخ. د دې سره چا غم نه، زما دا خبره به غلطه نه وي که نه غلطه ده، د دې سره چا غم وي؟ هیڅ غم وي نادرن، که چېرته د دې مقبرې نه دا خلک روان شي لاړ شي، او چې د دې سړي زوی ډېر په مهین وي او قبر خوا کې لږ ساعت ولاړې، غریب لږه اوږده دعا وغواړي وژاړي، دا هم نادرن کېږي. لږ یا پلار په ډېر مهین وي هغه ورته ودرېږي دعاګانې وغواړي، ښځه مړې خاون په ډېر مهین وي هغه ورته ولاړې دعاګانې وغواړي. سې کله نا کله کېږي، خو عام خلکو دا رواج هلته نشتی. ها هلته بدعات شتي چې په شریعت کې نشتی، هغه شتي، خو چې شریعت کې شتي هغه نشتی. بیا وي تاسو نوی دین بیان کړو، نوی دین موږ نه بیانو، نه خو ته بیانوې، ستا دا مسله پکې نشتی. اجي وي د قبر سر ته ودرېږه او کوس سر ته ودرېږه، د سورة البقره اولنی او اخرنی ایتونه دا په کوم ځای کې راغلي؟ ښځه صحیح شو، یو سړی مړ شو، یو سړی مړ شو، تا هم په قبر کې خښ کو، او دلته چې کوم سړی ما سره مړلی ما هم په قبر کې خښ کو. ته سر ته ودرېدې، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، آيتونه دي پوره کړو، بې خپو ته ودرېدې، او آمن الرسول، آيتونه دي وي، او زه د خپل مړي د قبر په خوا کې ولاړ وم، لاسونه مې جګ کړي وو، یا الله ویې بخ، یا الله رحم پرې وکړه. ما ته خو صرف دا ووایه که چې تا چې دا سوره بقره اولنی او آخرنی آیتونه وي څه مطلب دی؟ د دې مطلب څه دی؟ دا کوم چې دی قبر سره ولاړ دی دعا غواړي، د ده په دې مطلب خو موږ پوه یو، د ده په دې مطلب موږ پوه یو، خبر برابر ده. خو دا دې څه کوي؟ بیا دا دویم چې په شریعت کې نشتی خو زموږ په علاقو کې شتي، نو بیا به حیله اسقات، صابون چکی او اسخاون تکی جوڑاو، اب چولی را چولیو سکی مڑے پلے بخی دیتا نران ناستی. بیدغین بعد اجتماعی دوا، اللہ مو بخیر لاسونو چکی دعاو گواری، بس یو دو منٹے چی دے امام بس مولای سے دعاو گواری، دا دغبی پوئی گم ندا کم چی خوب شاکی عربی کی دعاو گواری بخبر ختم دا نشتی بشریعت کی. پا دی شکل من اجتماعی دعاو گای شریعت کی نشتی. خو کئی خبر می دی پر رواغ استه چی دا جنازه دا سی شدی؟ سفارش دی، جنازه دا شفاعت دی. وی سلویخ مؤمنان، وی حدیث کرا غیری دی سل مؤمنان موحیدین، اشکال شو چی دا یو که سلویخ دا بکی سل دا سر کسه دا جواب دا سل آغا مؤمنین موحدین چی گناهگاران دی، یعنی گناهون دی کمزوری دی، او دا سلویخ سری یعنی دا مضبوط مؤمنان دی. نکچر تا سلویخ مضبوط راجم شو و خبرو شو، نک سلویخ مضبوط نی راجم شو، یعنی بیسو بکار دی، بیسل بکار دی. ذکر تویم ملگرتیا دا موحدین و سرساتا پا جنازی کی بودی بیڑی رو بلاری، ملګرتیا چا سره ساته؟ موحدین سره، او دا خلکو سره ملګرتیا ساته چې قال الله وقال الرسول بیانې او باغي عمل کوي. نو بیا به دې په جنازې کې ډېر ولاړ شي.
او کنا رابطه دې دغه واچي به چا سره ومنو. اول خدا په دې جنازه کې به دې سوکي وکړي او کوي نو اوس کې سړي په جنازه کې یو سړي په جنازه کې 100,000 مشرکان ولاړي. فایده شته؟ هیڅ فایده نشته. الله نه مني د مشرکانو خبره. الله د دوی سفارش نه قبلوي. د هغې دپاره څوک پکار دي؟ موحدین پکار دي. الله دې موږ ته په دې په وخت کې به یو او که نه به یو. دا ناشنا خبره ده چې دا یو فایده دا کم کال کې چې موږ روان یو دا کم کال دی؟ کم کال دی؟ 1440 د عربی هجری او د انګلیش 2019 2019 سل کاله بعد به ووایو زه. نو هجری تاریخ 1540 او د انګلیش تاریخ 1119 موږ به په خاورو کې پراته یو ټول. د ناشنا خبره هغه وخت کې زموږ د الا من رحمه ربي چې الله ورته حساب اسان کړی او کامیاب دي، خو چې کوم ورته سخت شوی یا وبسه کوي. او ډېر لږ خلک وایي چې کیدی شي دغې نه واوړي خو هغه به لږي، خو اکثر دا کوم ملګري چې دلته ناست دي اوس او دا کوم چې دا بیان اوري او ګوري اکثر به په دوی کې به کوم ځای کې پراته خاورو لاندې به وي. ناشنا ده د جنت او د جهنم فیصله به هم شوي، نه به زه یم او نه به تاسو یې او نه به دا درس یې او نه به اورېدی هېڅ به نه وي. او صرف حساب کتاب وي. نو الله دې په هغه ورځ په موږ باندې خصوصي رحم وکړي کله چې موږ په خاورو کېږدي. الله سبحانه وتعالی باغ ورځ موږ ته حساب کتاب آسان کی، په کوم ورځ چې به موږ الله ته مخامخ کیږو. الله سبحانه وتعالی زموږ عمل نامې دی الله موږ ته په خیر آسان کی. الله سبحانه وتعالی په پل صراط باندې تیرېده موږ ته آسان کی. الله سبحانه وتعالی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سفارش موږ ته نصیب کی. الله سبحانه وتعالی موږ په هغه خلکو کې شمار کی چې جنت ته بغیر د حساب او بغیر د عذاب نه نوشي. داسې هم قسم سفارش شو دویم نه په تقسیم په معنی لکه چې دا هغه سفارشونه دي چې عام دي، یعنی پیغمبران پیغمبر هم کوي نور خلک ورسره هم کوي. نو په دې کې دا دویم قسم دی. اولنی جهنم ته ننوتي دي یا الله را وی باس، دویم جهنم ته راتلو حقدار دي یا الله مې ننه باس، دریم هغه دا دی چې کم جنتیان چې جنت ته ننوتي دي په دوی کې بعض هغه دي چې درجې لاندې دي، درجې لاندې دي. د دوی لپاره به بعض مؤمنان سفارشونه کوي چې یاله درجې ولا بلندې کا. دا فرق یاد ساتي په دې درو کې. هغه اولني ګوره جهنم ته تللي دي، دا دویم حقدار دي خو یاله مې بوزه، دا دریم جنت ته ننوتي دي خو یاله څه وکړه درجې ولا بلندې کا. حدیث کې راځي صحیح مسلم کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ورغه ابو سلمہ رضی الله عنه ساوته د ام سلمہ رضی الله عنها خاون به چاته ورته شو ام سلمہ رسول الله صلی الله علیه ابو سلمہ رضی الله عنه رسول الله ورغه نو پروت او سترګې کوله او ساتي وته. رسول الله صلی الله علیه وسلم سترګې بندې کړې او دوی چې کله د انسان نه ساوځینه سترگی ورت گوری بیدوی اللهم اغفر لأبی سلمة یلا ابو سلمة و بخی ورفع درجته فی المهدیین یلا درجی و لبولندی کی داغ سفارش دی درجی و لبولندی کی بکم زیگی و جنت کی وافسح له فی قبره یلا قبر و تپراخه کی و نور له فیه یلا رنائی کی. دا دعا رسول صلی الله علیه وسلم وختلی او دا علما دلیل ذکر کوي په دې باندې چې
د دریم قسم سفارش شو خدری دا شو د پیغمبر غسو سلور سلور او دری و بیا بله فایده به ذکر کو چې سفارش دا به پیغمبران هم کوي او ملائک به هم کوي او پهغې به یو یو دلیل ذکر کو د پیغمبرانو دا خو واضح دی او د ملائکو دا مو واورئ ملک صاحب مخکې حدیث وي د ابو سعید الخدري رضی الله عنه وي فيقول الله عز وجل الله بوي شفعت الملائكة ملائكم سفارشكم وشفع النبيون وبيغمبران وموكو دينا ثابت شو جي بيغمبران بم سفارش كي أو سوك بي كي ملائك بم سفارش كي بيو حديث كي درزي عبد الله بن عباس رضي الله عنه روايت وي الله با بمؤمنان وباندي ورحمي دا قيامت بورس ويخرجهم من النار ودا مؤمنان برو باسي لجهنمنا او جنت بيننا باسي بشفاعة الأنبياء والملائكة دا چاپو سفارش دا ملائكو او دا پیغمبران فاخره كبا الله عام اعلانك من كان من المسلمين سوكتي بمسلمين مسلمانان مؤمنان كي موحدي ایمانی پا زلکی جنت تا دینا نوشی پا آغازی که بایی بیا کافران ارمان که ربما یود الذین کفروا لو کانو مسلمین ارمان چی بانگ سوی مسلمانانوی نو دا شفاعت دیزی که ثابت شو دا پیغمبرانو دا پارا او دا ملائکو دا پارا خواه درشان سفارش بکی شهیدان چی کم دا اللہ پلار کی شہیدان شی پس سنن نبی داود کی دا حدیث دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی شہید بسفارش کی فی سبعین من اہل بیتی نخپل و خپلوانو او یا کسانو سفارش بکی و بل حدیث کی دا رضی امام ترمیزی امام ابن ماجر رحم اللہ راولے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی لشہید عند اللہ ست خصال الله شهيد لشبك خبر خاص وركليري أول بير چه دره سنگ ده وينه و بيهيگي نو دي سر ده بخلقهيگي دوهم ده مرق بوخ كيو ده الله بجنت كي چه ده كم زهد آغا خي درهم ويجارو من عذاب القبر أو ده قبر ده عذاب ده الله ساتي سلورم او دا قیامت اغا یرا چی کما دا حیبت چی و بخلق و رازی اللہ بلاغین پا امان کی ساتھی شپگم ویوضع على رأسه تاج الوقار او اللہ بدت دا عزت یو تاج پسرائی الیاقوت منها خیر من الدنیا وما فیها پا غی کچی کم یو غمی لگے دلی پا غا تاج کی ناغت دنیا و کو دنیا کی جسی دیئے دینا گو رہے اگر یو غمے اگر گو رہے او بلد ہے چھے اللہ بدل دواو یا حوری ورکے او پا حدیث پر آخرہ کی دی چھے ویشفعو فی سبعین من اقاربے او یا خپل خپلوانو ببارکے بدے سفارش کے درشان علماء بم سفارش کے حديث عثمان بن عفان رضي الله عنه امام ابن ماجر رحمه الله رواه بغي كده دي رسول صلى الله عليه وسلم وي ويلي قامت بورد بسفارش كي دري قسم خلق الانبياء ثم العلماء ثم الشهداء بغمبران بعلماء او بيا شهيدان وعلماء بسفارش كي اللات دغشان سفارش دا اغم شمانانو چی دا بلوغ نمخ کم رجی نو حدیث کی دا رجی امام احمد بن حنبل رحمه اللہ راولے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی دی ما شمانانو تا با دا قامت پرزوی لیشی چی ادخلو الجنہ جنت تا ننوزی دی بوی چی یا ربنا ایزا منگ رما منگا دا آغ وقت پوری ننوزو چی سو پوری زمنگا مور بلارنين نودي فيقول الله عز وجل
الله ورته بيوي چې تاسو جنت ته ننوځئ وي دوی به وي چې یا رب آباؤنا وأمهاتنا او زمونږ پلاران او زمونږ میندې الله ورته یسیل ادخلوا الجنة أنتم وآباؤكم تاسو به ننوځئ ستاسو د مور پلار دې به ننوځي کې زیری د هر هغه رور او خور دپاره چې د هغه بچي مړه شوي په داسې عمر کې چې بلوغ ته نه رسېدلي نو دا د هغوی دپاره زیری دی چې قیامت په ورځ به دوی سفارش کوي دغه شان د مؤمنان به د یو بل دپاره هم سفارشونه کوي مؤمنان به د یو بل دپاره هم سفارشونه کوي حدیث مخکې تیر شو که چې الله دغه روجي نیوي ده به مونځ کو دغه شان د روجه او قرآن دا هم سفارش کوي که ته قرآن تلاوت کوي که د قرآن به ستا سفارش کوي او الله ته به دا وایي چې منعته النوم باللیل وی الله ما دې د خوب نه منع کړی و د شپې فشفعني فيه یا الله زما نه سفارش قبول کړه دوه باره کې الله به سفارش قبول کړي روجه به هم الله ته سفارش کوي نو دا مختصر تفصیل ما تاسو ته بیان کړو مختصر وضاحت د څه په باره کې د سفارش او د شفاعت په باره کې او واضح شو چې د ټولو نه غټ تقسیم د سفارش هغه دا دی چې هغه سفارش چې الله نفي کړی دی او هغه چې ثابت کړی دی کمی چې نفي کړی دی هغه کمی و دی هغه د مشرکانو لپاره او مشرکان چې له کمی چغې وایي دا منه دی دویم چې کوم جایز دی چې الله ولې اجازت ورکړی دی او وایي به هغه د مؤمنانو موحدینو لپاره خو سره د هغه شرطونو کوم چې ما به تیر شوي درس کې ذکر کړی بیا د شفاعت تقسیم دویم تقسیم بیا په دې دی چې یو شفاعت پیغمبر پورې خاص دی او بل شفاعت څه دی عام دی بیا پیغمبر پورې چې خاص دی هغه به څو قسمه دی په څلور او بیا عام چې دی هغه به څو قسمه دی هغه به درې قسمه دی والله سبحانه وتعالی د دې پیغمبرانو نیکانو ملائکو شهیدانو او د علماو سفارش دی الله موږ ته نصیب کړي داغینه بعد مؤلف رحم الله عليه ترى ولو اسمه سلام واضحه ده نايتونه بوي وتفصيل مخك تير شوي وقوله او ينادى الله قل لله الشفاعه جميعا هو پیغمبر دي خلقو ته چې شفاعت ټول چا پلاس کړي د الله پلاس کړي داغه اجازه نه بغیر نشي کړي وقوله تعالى او ينادى الله من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه نشي كولي سفارش يسوك دي چه اوكي شفاعت دا الله پا دربار كي بغير دا الله دي اجازتنا سو كولي شي نشي كولي دا مسلا مسلا مخ كي تيرا شوير و دا ايد دليل لبا دي ماني چه دا الله اجازت دا شرط دي دا شفاعت دا پارا دا غينا بعد ايد رولة دي وقوله تعالى وكم من ملك في السماوات او سمر ملائكة باسمانونك دا ايتنا لا سورة النجم كراولي خلق شات بلار شو فايدة بيديري ودق سورتك دق سورتك دا دي ايتنا مخي جي كما ايتنا بايك الله داوي أفرأيتم اللات والعزى ومنات الثالثة الأخرى بوتان دا مشرکان او هغوی چې عبادت کو اللات عزا او منات د دې تذکره وشو خ دوی به دې بوتانو ته ولې پراته ووایي دوی به سفارش کوي زمونږه دغه ایتونو کې چې مخکې لاړ شو الله ووایي وکم من ملک فی السماوات تاسو پراته یې لات او عزا او منات ته خو ډېر ملائک دي په اسمانونو کې لا تغني شفاعتهم شيئا دا غوي سفارش سفايدة نورك يا غمالي جي بس ما كيدي إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى مگر دا چلا و تيجازتو كي أو دا غد شاو باركي چلا ترازي يعني رد بمشركان وبعد دي سيوش چه تاسو خبوت تبراتي چه بوت زمان سكي سفارش کی اللہ ورته دې چې کوي تاسو بوت ته پراته ای خو دې سي ملائک ته پسمانونو کې چې زما د اجازه ته بغیر سفارش نشي کول دوی بس سفارش وکي دا غینه باندې ایت راوړې د ناشنا ایت د موحدینو لپاره
قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله ويا ايبرمبرا دي مشركه وتا راو بلي اغسوك چي دلانا لاوتا سبي گومان كوي د معبودان و چي دلا سره شریکان دي راوي بلي كنزا رب لل بدوق اسم دي يا رب لل يعني دعاتي و عليزا يا رب لل ما جمعكي راي ولي دي تقورا كده خبر دي يادا وكنا نو ده خبر يادا وصوت وعمل شرط بدا الله سر الشرك ونك ونو شريك جولك لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض مشركان توابع تسهولي دي بلاني وعلاني ترى مدد شو چه وي ويجي دو خو باچهي دا دو سرسه دا باچهي دا اولاني خبر الله نفي وكرا دو باچهي او سناشنا نفي لا يملكون مثقال ذرة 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 او دا ذرة كتاسو خيال كده كده چرا نور دي سيولا كي بكده كي كي اپا چون كي شي نري نري شي نالوزي لدري دي كان دي تذروي اللوي دوم ربا چايي نشتي باسمانون و بزمكو كي دوم ربا چايي نشتي اغوي نانا جي داخو جي دا لسر شريكان دي بدا ربا چايي يعني با چايي يوازي يدوي ندا سيدي شريكان دي اللي مخي سوي وما لهم فيهما من شرك الله إذا ما سر بدي باچهي كم سوك شريك نشتي وي باچهي خالص تچا دا الله دا اغو انا نا منگ خطاش نا باچهي شتي ونا دا الله سر شريك شتي خدا الله سر مرست کري دا الله مدقه يتوني كوي وما له منهم من ظهير ودي معبودانو كي تشاد الله سر برستم وين لكري خبر طول ختم شو خلنا با تشيشتي او نا شراكتشتي او نا مرستا سونشتي اغو انا من خطاشي اغو من تبدري چين سفارشتي عفوا من تبدري چين با تشيشتي او نا شراكتشتي او نا الله سر مرستا كري نو بي سكوي جيدو خو سفارش كي بس ام دقا يتونك اللا مخكوي ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له الله إذا ما بخواك يقول سفارش وما غسوك كوري يجور إجازة وركا تم دو يشير زان نوي لجيت الله دي مشركان دي عقيدية ودي كارونة بصورة العنكبوت كي ناشنا مثالي بين كده كمثل العنكبوت اتخذت بيتا مثال دا دوی دا عقیده و دا عمال و دیسی دی لکه جولا جزان لکور جور کلی و این اوهن البیوت لبیت العنكبوت لو كانوا يعلمون او پا کورونو که کمزور کور اغیر جولا دو وجه دي چه ولی ده جولا کور اولا نی جولا جی کرا کور جول که بخپلو بگن خلی ده بخپلو خبرو گران خلی کلوی جی نازواله ده کرس جوان خلی پکی نه نازواله خونه ده خدا چه پلانه کار ده سر ده تا چه بل دلیل پیش که ده بیا وان خلی بخپلو مسئلو که وان خطو دویم كمثل العنكبوت اتخذت بيتا كور دا جولا كم زوره دي نو مامولي سليه مامولي سليه خرابي وسنگ سليه خرابي يو مشرك راي خرش پرش جيوي مناظره كو او زكا دا شيخ الباني رحمه الله خواتا یو صوفی را غلیو
شیخ صاحب ته وی مناظره وکاو او هغه د علم الغیب دعوه به کوله ویولی اولاته علم الغیب شتی خرش پرش راغه مناظره اله کو بجی مناظره شیخ صاحب توی سیده کو به زه تیاری ما سبب مناظره کو سبب مناظره کو اگه توی بکو موضوع بندی یا موضوعی و تو خواه با علم الغیب بانی با مناظره ایزا چی دا خاص تا پا اللہ پوری نبیا و تاگا صوفی قبر پرسوی و کلا الشیخ بس مو گرتلا حق ثابت شو خلقو آواز کو اللہ اکبر پو یو ٹکی که مثل العنکبوت اتخذت بیت و ایتا چی علم الغیب ثابتی را ولی اولا رپرتا دا بخبلا بتنی جی مناظره با کلا و تا دا نیشتی علم الغیب کنا ارا وان شو دوی سره خبرې نه کی مو مناظرې کو دی د ګډ وډې وډې هغه ته ګډ وډې نه خبره ختم شو خو ته دا ثابتول کنه چې علم الغیب د انسانانو سره مشه دې ثابتول یو نو ایمان ته ثابت کړی چې نشته دغه شان شیخ رحم الله لو لنا شنا زين ورکړي ورز بزید شیخ الباني رحم الله سیرت او بیانوم بتوفیق الله یو کس خو لراغه یا تلیپونی و تو کو وی تاسو دا سلفیان چی دے بخل کو بنی دا کفر تاپی دیری لگوی شیخوتی مو خدا چلده دیکھ وی نا تاسو کوی نبیوت شیخ ویزا سیدہ چی تیو سڑے وینی و قبر تا سیجدہ لگی مخبل استرگی وینی نو تا بدا تا سوی اگو ایزا تا کافر وی من بودی گولی شک شتیس الشيخ ورتي زوت كافر نه زما اول معلومات کوم چې درې سجده ولې ولې چا یې راولې دي که جاهل دی دماغ یې کار پرې خو دی دی که د سره څه شوبه ده د هغې نه بعد به بیا زه ګورم چې د کفر فتوا پرې لګي که نه لګوي تکفیري تشوي که زه شوم کفر ټاپه خو تا ولګوله تا وی کافر دی مو خو الحمدلله داسې ټاپیم په چا نه راځو چې کافر دی والله الشيخ رحمه الله له ناشنا ذهن وركده ناشنا ذهن او دايو ناشنا انسان په تاریخ کې تیر شوی دی د مجدد دی د حدیث د علم درجه وندې کړي دی په دې زمون په دې زمانه کې په خلکو کې د حدیث د علم او د نن تقریبا س شل کاله مخکې وفات شوی الله دې برحم وکي الله دې له قبر د جنت باغ چکی سره د دې علم او د دې هر څه شیخ رحم الله به د ګړو کارونکو ګړۍ ورولې او ځکه یو فاتوره ما لیدلې وه د هغه د دې ګړو د دې هغه دوکان یا هغه بارون دې لرګی چې لګولې دوکان سره نو په هغې باندې لیکلي وو الالباني لتصليح الساعات او دا پی شیخ لیکلی و بر بایی که چاپ کلی وی زمانگ قانون ده او زمانگ ایمان ده او زمانگ معاملات اگر دی خبری برنا که دی من غشنا فلیس مننا چاچه مولا دو کرک لازم پو امت که نه و ناشنا خلق ده زمانگی با دی خیلطه که پراتی دی خبرم دی بوری رواغ استا جی که مثلی لعنکبوت اتخذت بيت دو دو جولا كورنين ايتي لئي خبر سر داغا غرس شو اغد دولا شو بكم زيكي مو لئيو چه الله داغوين اغا سفارشون نفيكو اس وسلم نشتي داغين بعد بيا شيخ رحمه الله وي قال ابو العباس وي ابو العباس دا خبر اكرد ابو العباس نمراد شيخ الاسلام تقي الدين أحمد بن عبد الحليم بن عبد السلام ابن تيمية رحمه الله تسودي ده مورد لك الشيخ الإسلام بن تيمية ده دخل كنية أبو العباس تي أبو العباس ده كنية تي وزوي نشتي عباس بل كده سر وادن لك لي أو جي كلا وفات كيدونو وش بيتكال عمره او موقع تنه دی ملاو شي چې ته پوښتنه تا ودنه لري کړنو
د علم او د جهاد نو وینم فارغ شوی چرته دا ناشنا عالم الله سبحانه وتعالى پیدا کړه د دې سیرت کې تاسو ووریدو او د دغه صفات نو تاسو ورته حیران شئ ځکه چې کله وویل شي شیخ الاسلام د اسلام شیخ او نوم ذکر نشي نو مراد ته څوک دی مراد ابن تیمیه یوازې دا شرف کافی دی څومره عزت شیخ الاسلام صاحب وایي دا خبره کړې ده تپوس مه کوو چې کوم شیخ الاسلام صاحب چې نوم ورسره ذکر نه کړو نو پات پوه شه چې څوک دی ابن تیمیه ذکر کوي شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله په دې نه صرف اندازه ولګوي زه اوس تفصیل نه ځم دا باب رانه پاتې کیږي اندازه صرف د دینه ولګوي د پوهې چې دا موږ چې د چا اشعار وایو د جنت صفات بیانو امام ابن القیم دا شاګرد دی او د دین تاسو معلومه کی امام ابن کثیر رحمه الله دا شاګرد دی چې دا خلک امامان د شاګردان دي نو په خپل مدرسې څومره علم دی دا خبره کوي وينفى الله عما سواه كل ما يتعلق به المشركين كل ما يتعلق به المشركون ويا الله ده هر غسنفي وكره جدا مشركان بورن ختير لقد ايت ستير هر سنفي وكره الله فنفى ان يكون لغيره ملك ده خبر الله نفي كره شي ده الله سر بباچاي كي سوك شريك نشتي باچاي ده سر نشتي او قسط منه بلکه د بچای سې سم د چا سره نشته او یکون عونا لله الله دا خبر من فکره وې زمام مرسته ګورې چا نه دکړي ولم يبقى الا الشفاعه او پاتش و خبر سیم د سفارش فبين انها لا تنفع الا لمن اذن له الرب نا غیر واضح کړه الله واضح کړه چې سفارش کومه رسول کولې چې الله ولې اجازه ورکي كما قال تعالى ولا يشفعون الا لمن ارتضى فهذه الشفاعه التي يظنها المشركون هي منتفية يوم القيامة هل تدا سفارشت تلا مشركان وتبراتري أو تشغي تشغاري وي فهي منتفية يوم القيامة دا قامت برد دا سفارش بكار نرازي دا لا نفي كرير كما نفاه القرآن لك سنت القرآن نفي كرير وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم أو بيغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر كرير أنه يأتي فيسجد لربه ويحمده پیغمبر چې کله سفارش کوي نو اول کار به څه وکړي سجده به ولګوي د الله حمدونه او ثناګانې به وایي لا یبدأ بالشفاعة اولا وي شفاعت ته اول سره نشي شروع کولی ځکه چې الله ورته اجازت نه دی ورکړی ثم يقال له بیا به درته وویلی شي ارفع رأسك وقل يسمع وسل تعطى ای پیغمبر سر اوچت کا څه چې وایي موږ یې اورو څه چې غواړي هغه به دله درکوو واشفع تشفع او د چا مبارک چې شفاعت کوي نو موږ به قبولكم وقال أبو هريرة رضي الله عنه للنبي صلى الله عليه وسلم وأبو هريرة وبرد بيغمبر صلى الله عليه وسلم نتبوس كلام من أسعد الناس بشفاعتك يوم القيامة يا رسول الله ده قيامت برستاد شفاعت سوق دير زيادة حق دارتي جيتبو لشفاعتك يرويتك دار زي وسرة ورسول صلى الله عليه وسلم أبو هريرة ما تبتو جدا سوال بمتكي استانا لو يبل سوق نكي دغه تدری رسنا کی د دین د دې علم تاسو ډیر شوق ته نوم د سوال به تاکو به ووري ګورخه جواب رسول صلی الله علیه وسلم ورکه سوال چا کړی دی ابو هريره جواب پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیر خلک ته پوس کی زمنګ نم وی د شفاعت به چاته ملاویږي د ته پوس زار شو د ابو هريره رضی الله عنه هغه کړی سره په سوال له سو کاله مخکي پیغمبر صلی الله علیه وسلم جواب لن من قال لا اله الا الله چاچی سوی لا اله الا الله خبر دیر آسانو جو طول خوشحال جو لا اله الا الله خود دیر بیا خدا قبر پرس و مشرکان و در طول با کم را داخل جو لا اله الا الله خود دیر نا مخی دی من قال لا اله الا الله خالصا من قلبه وزلکی اخلاص توحیدی در شرک سرانی گرود کرده بشیخ الاسلام وی فتلک الشفاعت لأهل الاخلاص بإذن الله نو دا شفاعت دا مخلصين دا پارا دا موحدين دا پارا پا اجازت دا الله ولا تكونوا لمن اشرك ولا تكونوا لمن اشرك بالله دا دا مشركان دا پارا نشي كيد وحقيقته او حقيقت دا شفاعت دا دي ان الله سبحانه هو الذي يتفضل على اهل الاخلاص دا الله فضل دا پا اخلاص ولو باند
فيغفر لهم بواسطة دعاء من أذن له أن يشفع. فلا بيوبخي فواسطة دا آغة دعاء جلا والإجازة وركلي دا آغة شا دعاء جلا والإجازة وركلي جي سفارة شوكي. ترشيوي درس كتا سوال كلاو سوال داو جلا يبخينو سفارش تسا زورت دا سوال تا كلاو ديز كي شيخ الإسلام دا قصة دا سوال جوابك وي بواسطة دا آغة كس دعاء چ اللہ ول اجازت ورکړې د سفارش ليكرمه چې دغه سړي غي عزت راخکاره شي دا جواب منکړو چې الله خو بغیر چې جنتی له جنت ته خوبزي کړي سفارش څه ضرورت دی دا څوک چې سفارش کوي چې دغه عزت او مقام هغه دی مخلوق ته راخکاره شي وينال المقام المحمود او چې مقام محمود ملوشي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا مقام سمر وچت مقام د الله بیرخ کرو کی چی یو پیغمبر بم د الله سره خبری نشی کوله او صرف پیسو کو کی رسول الله صلی الله علیه و مقام رخ کرے شو نور خدای حساب کتاب خو بالله شروع کو فالشفاعه التي نفاها القران ما كان فيها شرك نو وی قران چی کم شفاعت نفی کړی دا غاغ کم کی چی شرک ته ولهذا اثبت الشفاعه باذنه في مواضع او زکه خو ده دي بعكس ماني الله سبحانه وتعالى بعض زينك الشفاعات ثابت كره بخبر إجازة سره وقد بيّن النبي صلى الله عليه وسلم أو بيغمبر صلى الله عليه وسلم ده خبر واجه كره أنها لا تكون إلا لأهل الإخلاص والتوحيد جدا شفاعات بني مگر ده چاده پاره بي إخلاص والتوحيد وانا پاره انتهى كلامه رحمه الله ديز بوري خبر ختم شو ده چا ده شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله باب آخرك مؤلف رحمه الله فيه مسائل فدي باب كسدي مسالي دي وي أولاني مسألة تفسير الآيات أغايتنا ويتير شو تبي بوه شو وي داغتا فايدة وكانو ها وا جيما مسألة يدا ثابتة شو صفة الشفاعة المنفية أغا كم سفارشتي جي الله نفي كره دي جدانيشتي أغم وزيش. الثالثة دريمة صفة الشفاعة المثبتة أغ شفاعة ما لمشو تشاغ كم يوديت إلى قيامة بورزب ملاويك طب صحيح بطولة كده سلورما ذكر الشفاعة الكبرى وهي المقام المحمود دلوي شفاعة تذكرة بكوش وتشاغ كم يودي المقام المحمود ده وده غير تفصيل ما كتير شيء بينزما مثلا صفة ما يفعله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم مسكي چكلا بجي داخل كور شي دي شفاعت تبارا انه لا يبدو بالشفاعة داريك بسفارش نكي بل يسجد بل كسجد بلغي فإذا أذن له كلا جول الله إجازة وركي شفاعة وصفاعت بشور السادسة شبقما مثلا من أسعد الناس بها أغسوك دي دي شفاعة دير حق دار دي ويدا غبك يبتا ولا جيدا ولا جيدا كده كو دي تاسو ولا جيدا السابعة وما مثلا أنها لا تكون لمن أشرك بالله ده مثلا وزيج جي مشركان ده بار سفارة شو نشتي أتم مثلا ويدا وزيج وبيان حقيقتها دا خبر واضح شو چې حقیقت ته شفاعت څه شی ده یعنی شفاعت څه ته وایي اولی الله د دې سړي په شفاعت باندې دی جنت ته ننباسي او حالانکه هغه جنتي دی وي دا خبر څه شوه واضح شو ټیم لږ پاتې دی دا بل باب که زه شروع کړم نو بیا به په منځ کې پاتې کیږي دا بل باب به روان درس ته پرېږدم باب یعنی ناشنا باب دی باب قول الله تعالى إنك لا تهدي من أحببت باب بيان دديكي چه الله خبال پیغمبر تو يا پیغمبرا دا چه دا پارا جتا هدایت خو خين استا بلاس کی هدایت نشتی سمقصد دي دا شیخ محمد بن عبدالوهاب رحمه الله دا بابنا سوالي آغا سويل غالي من تجي دا خبر آغا كي دا انشاء الله تاوستا پر روان درس کی بيانوما سرد وزاحتا كسرتا الله توفيق راكو أو الله جون راكو الله سبحانه وتعالى دي مقلة
وكده عمرنا راكي دين ده خدمه تبارا خو اغه عمر ده الله مولا راكي تي ده دين خدمه بك يو كچت ده جون انسان جهنم ته نيجري كيو ده الله ني لري كي او ده دين لري كي به ده غينا مرخه ده به ده غينا مرخه ده وده شفاعت باب ختم شو بدو درسونو كي مراجعه ونه كو زرزر ها مراجعه به ده بچا حسين نشورو السفارش عام تقسيم بسوق اسمه دوا يو ثابت او بل منفي يعني انا ليس ثابت سيدنا سيوي ها ها نا تم ما هيت لاري سيوي شفاعات بدو قسم دي يو ثابت دم غير ثابت داولني ثابت تي قران او حديث ثابت کړی دویم قران او حديث نفي کړی ودانشتي کمی وی نفي کړی مشرکانو لپاره او کم چی وس پوری چې مشرکان ختی دي دانشتي ثابت کړی دی د چا لپاره زبر چې مرګرو ته پوزي پته ولیک ابو طالب لپاره ثابت نن گسو دې نور که ته صحیح جواب نه ورکې پسر دې درنه خو بیا غلې کې نه کړه بارك الله فيك د ټول نه زیات جوابونه ته مال راکې او صحیح جوابونه راکې الله دې ستاسو په علم کې اضافه وکړي او زه خوشحالي کوم دې چې ملګرو ته دې ځوانانو ته چې وي مال جوابونه راکې دا ملګری زمونږ استاذ سلم دې ها کلیم الله قيم طيب الله خا طيب لك استاذ الاستاذ سندي جاويد ده دو ملګری واغه ملګرو کی دي چې جوابات هم لري ملګری راکي خو دوی جواب اکثر صحیح نو موږ دي ځوانان سره د الله درزه لپاره محبت ته الله استاسو ټول په علمونو کې سره زما اضافه وکي ما کوم سوال کو د چا د پاره شفاعت ما ویته وای نه بیا غلط شو جواب د چا د پاره دی اخو دا سوال دی چې څوک به کوي لږ جواب دا دی د موحدینو د پاره چې لا اله الا الله ویلی او په هغې باندې ژوند تېر کړی بیا دویم د هغې نه بعد درېیمه مسله شفاعت د پاره مشرطونه ذکر کړي د شفاعت د پاره مشرطونه ذکر کړي د څوک چې شفاعت کوي چې د الله اجازه ورکړي او دویم د چا د پاره چې کوي او څوک چې کوي چې د دواړو نه الله راضي ها بل تقسیم د شفاعت څنګه یو تقسیم خو د ذکر کو دویم تقسیم خاص ته چا پوری دویم تقسیم د لري چې شفاعت خاص ته پیغمبر پوری او دویم قسم شفاعت عام دی ها خاص سلور کم کم ابو طالب ده پر خاص جنت ده دروازی ده پر حساب کتاب شروع که دو ده پر ده آنا خاص ده نه بغیر ده حساب و بغیر ده عذاب سی باز امتیان جنت تنه نوشی بداغین با دویم قسم شفاعت عام ده شده سلطور دغه پیغمبر د لپاره خاص عام مؤمنان چې به سفارش کوي ادري قسمه موږ ذکر کړو جهنم ته ننوتی دي چې الله یې راوباسي جهنم فیصله پی شوې ده چې الله یې نن ننباسي درې جنت ته تللي دي خو چې الله ولا درجې اوچتې کړي دا عام سفارش دی ښه سفارش به کوي څوک دغه عام مسله بیان کړه پیغمبران به کوي انبیاء عام ملائک او علما شهیدان ماشومانان او مؤمنان دی یو بل سفارش
دا خلاصه د دې باب اگر که تفصیل په دې کې شوی دی دوه درسونه کې مونږ الحمدلله ښه تفصیل او دا خبره واضحه کړې ده. الله سبحانه وتعالی دې مونږ له توفیق راکړي قرآن او حدیث باندې د عمل کولو، او الله سبحانه وتعالی زمونږ دا علم د قرآن او حدیث مبارک دې الله خلیر کړي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.